الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ترى المؤمنين في توادهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى أو كما قال صلى الله عليه وسلم عزت مندو مغتاسي دي نبي عليه الصلاة والسلام لبعثتنا دي قرآن لنزولنا د اسلام د دین لراتلو نه وړاندې وړاندې مخکې د عربو حالات هغه مطالعه کړي او بیان کړي ول دا ویلي ول چې عرب له دې نه وړاندې د بوتانو د کانو عبادت به کول په خپل لاس د جوړ شوو د بوتانو په خپل منځ کې یو له بل سره دښمنیانې وې په یو اوښه په یو آس باندې به دیر سکاله څلوېښت کاله قتل و قتال روان و په سلګونو خلک به مړه شول د یو اوښې په سر باندې او فقر و مسکنت و پکې مردارې بې خوړلې چمړې د حیواناتو دا به ایښولې هډوکې به راټولول له دې نه به اوبه ایستلې شیروا به جینې ایستل هغه بې خوړله د فقر و د مسکنت له وجې د فقر و د مسکنت له وجې نه به خپل بچیان هم کله کله مړه کول په سیاسي لحاظ باندې موږ د دې د حالاتو مطالعه کړې وه چې په سیاسي لحاظ د یو نظام یو حکومت یو سلطنت درلوده چې منظم حکومت وي او دوی تر هغې لاندې ژوند وکړي بلکې ملوک طوایفي وه او له هرې خوا په دوی باندې دشمنان مسلط وو له شمال پلو نه له شمال پلو نه روم امپراتوري هغه په دوی باندې تجاوز کول ظلم کول له مشرق پلو نه لمرخاته طرف نه کسرا فارسیان مجوس هغه به پې باندې حملې کولې د جنوب له پلو نه د یمن له هغې پلو نه به کله حبشو پې حمله کړې وله او کله به فارسیانو پې باندې حمله کړې وه د اسلام په راتلو سره د نبی اسلام په بعثت سره په عربو کې څه تحول راغی څه تغییر راغی نن به انشاءالله د دې وضاحت وکړو عزتمندو کله چې نبی علیه الصلاة والسلام مبعوث سو قرآن نازل سو د اسلام دین عربو ته پیش سو بیا عرب هغه خلک نه ول عرب بیا هغه خلک نه ول چې دوی د بوتانو د کانو د تیږو عبادت وکړي هغوی بیا د یو الله عبادت کول له یو الله نه خپل ټول حاجتونه دا غوښتل غیر الله ته بیا لاس نه اوږدول بلکې په پنځه وخته لمانځه کې به دوی ویل ایاک نعبد و ایاک نستعین خاص تا ته عبادت کوو او خاص له تانه مدد غواړو په دا ایاک نعبدو کې دا ایاک مفعول به د مخکې شوی ده اصل ترکیب نعبدو کده مونږ عبادت کوو ستا نستعینو کده مغ مدد غوالو لتا نعبدو فعل نحن فاعل كاف مفعول به نستعين فعل نحن بك مستتر اغا فاعل كاف مفعول به بدا مفعول به اغرا مخك سويدا منصوب متصل چ منصوب منفصل جوړ سوي اياك نعبد او دا بدي نحو دي بلاغت دي قاعده ده هر هغه اسم سیدیغو تقاضا تأخیر وی او تیرا مخ کی
تقديم ما حقه التأخير يفيد الحسر والاختصاص نو پدی کی بمانا دی اختصاص وای ایاک نعبد خاص تا تمنگ عبادت کو ایاک نستعین خاص لتا نمگ مدد غوار پدی کی معنی دی تخصیص پرتر نو آغا عرب سیغو با دی کانو دی تیگو عبادت کول لپیریانو لبلاغانو لشیطانانو لدین بی مدد غختل لاغین دسی خلق جوڑ سول سی پا پنزو وقت المانزی که بی اللہ تا اقرار کول سی خاص تا تا عبادت کو او خاص لتا نمدد غوار دی بلچا عبادت بیانو نلبلچا نمدد غختل نو دا پا عربو کی اعتقادی او تحول او اعتقادی او تغییر او سپدی کی راغی دی کانو دی تیگو لعبادتنا دی یو اللہ عبادت تراغل لغیر اللہ نا دی استمداد لغیر اللہ نا دی سوالونو پا زیبان دی یو اللہ استعانت او مدد غختلو تراغل اللہ تعالی دی نبی علیہ السلام دی صحابہ اکرامو بیان کوی محمد الرسول اللہ وی محمد دی اللہ رسول دی والذين معه او كم كسان سدسر دي دد ملگر دي دد پو معیت کی دي اشداء على الكفار رحماء بينهم اغا سخت دي پو مقابل دي کافرانو کی مهربان دي پو خپل ما بين کی تراهم رکعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا تب دي ویني رکعا رکو کون کی رکع جمع دي راکع دا سجدا سجد کون کی تو با دیوینی رکو کون که سجده کون که یعنی آغا خلق سی پخواب بوتان و کان و تیگو تا سجده کولی آغا با اس یو اللہ تا توینی سی اللہ تا سجده کوی اللہ تا رکو گانی کوی یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا دی طلبیو دی اللہ تلا فضل او دی اللہ تلا رضایت دا عزت مندو پا عربو کی اعتقادی تحول او تبدیلی وسی دی قرآن دی نبی اسلام پو بعثت پو دین دی اسلام سر راغل بلکہ دانن سبا سی مگو تاسی توحید پیزنو ایمان پیزنو اسلام پیزنو دا دی صحابہ کرامو دی خداماتو دی غود دعوت دی تبلیغ دی غود جہادونو برکات تیسی مگو تاسی تم رسید لی بلکہ پو دنیا کسی نن سبا چوک توحید و ایمان و اسلام پیزنی دا دی صحابہ و خدامات تی عزت مندو لیکن نبی علیہ السلام دی بدر پا غزا کی اللہ تعالیٰ تعالیٰ سنو اچت کرو وَایا اللہ کدغ جماعت اس حلاک سی لن تعبد فی الارض ابدا وَای کدغ دی بدر صحابہ حلاک سی بیا با پزمک کیتا عبادتو نشی زکا خودغ اصلی مومنان دی مسلمانان دی موحدین دی دنیا تا بدغ خلق اسلام رسوی دین برسوی نو کدہ اس پا بدر کی ختم سنو بل نبی خو بیاشتا دنا نور صحابه خو بیاشتا دانا نو صحابه اکرام پا دیکی اعتقادی دسی بدلون راغی سی خپلو خیکانی تیگی پری خودل بلکی دنیا تای توحید ورسول پا خپلو خوی دیو اللہ عبادت و اطاعت کول مومنان مسلمانان شول بلکی دنیا تی ایمان او اسلام رو پی جندل دادی نبی علیہ السلام لنزول دی قرآن دی نبی اسلام لبعثت دی قرآن لنزول دی اسلام لراتلون عزتمندو پا دی که سیاسی چه تحول راغی سیاست پلی هست پا دی که چه تبدیلی راغل آغم ویلیو سی لإسلام نمخ کی عرب پا دی که ملوک التوائفی ون پا هر کلی که یو پاچاو دی هر قوم یو پاچاو دی غوبه بی اخپل مند که جنگونم ول یو نظام ندرلود دی نبی علیہ السلام پو بعثت دی قرآن پو نزول دی اسلام پو راتلو دی متحد سول متفق سول یو نظام اسلامی نظام لاندی اسلامی خلافت لاندی اسلامی امارت لاندی دی زون کول همغو سی رومیانو تیم شکست ورکو شام عراق مصر حبشا افریقا دا اکثر ملکونی جنی ونی ولل او مشرق پلو تا سی کسرا ولل فارسیان و مجوس و اغوتیم شکست ورکو دا منطقه دا ایران دا خراسان افغانستان تردو هندو سندو تردی جو پوری دا اسلام سرحدات راو رسیدن سی بیا اغا محمد ابن قاسم سقفی اغا بیا پا سندو پا دی جو باندی حمله وکلو
دلتي غراجاغان والدينوان وغوتي شكست ورکو دا تقریبا د عثمان تنو په زمانه کې په دیرش هجری سنه کې د نبی اسلام له هجرت نه دیرش کال وروسته تر دې چې پوری اسلام را ورسېدو په دې چې لولو امپراتوري ولې په هغه وخت کې رومیان نسوارا د دسې ول لکه دا نن سبا سې امریکا ده خلک همدسې ځینې وېرېدل د اهل کتابو د عیسایانو د دغو امپراتوري وه او مشرق پلوته المرخاتو پلو تسی کسراو مجوس ول دا دسی ولا کدا غروس پشان باندی زکدام مشرکین دی او وی مجوس هم مشرکین ول لدینم خلق هم دسی یریدل خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام له هجرت نو روسته دیر شکال کی دا ټول ختم سول دا منطقه جنی خلاص اسول دمر یو مضبوط نظام یو سیاسی پای وستون یو متحد امت جوړ شو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اتلو سره د قران په نزول او د اسلام په دین منلو سره د عزتمندو په عربو کې سیاسي تبدیلی او سیاسي بدلون و تحول و صفدی کې راغلی اخلاقی په دې کې څه تحول او تبدیلی راغله اخلاقی لحاظ باندې ویلو چې په عربو کې بدماشي یو دی بل وجل بلکه په ناروا کې یو په بل افتخار کول اکثر د زړو عربو شیرونو سره واخلې د امرؤ القیس د ترفو دی بل دی بل د سې یو شیرونو ویل سړی لاغ په ترجمه باندې شرمېږي چې دا ترجمانی هم سړی چاته نسی کولای کته او چاته ورلسی دی امرؤ القیس چې ویل دا شیر را ته معنا ک نو کاغه د سې بزرګ سړی به هغه ته پرې د دات څخه یې سم شی وای دا د شیر اخیستی مثلك حبلا قد ترقت ومرضعي فالهيتها عن ذي تمائم محولي نور يو دس خرافات بسويلي فدي داب دي افتخار في قسم واي دي دا ناروا و دا فحش و دا غلط كارون دي افتخار في قسم بان ذكر كي فدي بي افتخار كول سي دي ماني كو دمر خلق ملكلي دي ما پلار دمر ملكلي ابل به دې افتخار کول چې ما پلار دومره غلاګانی کړی وي په پلانې چې اخلا وکړه راو تختیدو کلیوال په سر راو تل څو کلیوال هم پکې ملک پردې جن راغی دا به دې افتخار باندې ذکر کول خو له دغه عربونه هغه خلک جوړ شول د اسلام پر اتلو سره چې هغه کنن سبا موږ خلکو ته پیش کوو د عدل او د انصاف او د صداقت او د تقوا او د حیا مثال به په دې کې پیش کوو کته وشاته دی وفا دی صدق دی امانتداری مثال پیش کوي اب د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مثال ورته پیش کوي کامل مثال ته کدی عدل دی انصاف مثال چاته پیش کوي اب د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مثال ورته پیش کوي کته چاته دی حیا مثال پیش کوي دی شرم دی حیا هغه بدی عثمان غنی رضی الله تعالی عنہم و ارضاهم دی مثال به پیش کوي په یو حدیث شریف کې راځي عائشه تنها روایت کوي وای نبی اسلام دی ما په کمره کې ناستو او دا پاینسیرا غونډې وې دا پندې دا ساقین دا لوسول وای ابو بکر راغی نبی اسلام په خپل وضعیت باندې ناستو سوونه خو زیدو ځان سره برابر نکو عمر تنه راغی وای د خپل کیفیتو وای عثمان رضی الله تعالی عنہ سراغ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډډه لګولی وراکین استل او دا خپل صادرې په دا جنگنونو په لنګو راواچول دا خپي ور پټی کړی دا جنگنونه لنګي ساقین خود را پټ کړ وای ما بیا ورسته ورته ویل سی یا رسول الله ابو بکر راغی تا دی غو پراتلو باندې ځان سره راغوند منډ نکو عمر تنه راغی د تاجو په راتلو باندې ځان راغون نکو عثمان رل تنه سره راغی تا ځان سره راغون کو وای نبی اسلام راتویل الا استحي ممن يستحي منه الملائكه وای زبل اوغه چا حیا نکوم لچان سی ملائکه حیا کوي دیوغه خو ملائکه حیا کوي زب څنګه لاغینه حیا نکوم نو کومګ یو چاته دی حیا مثال پیش کوو عقب دی عثمان ته نو پیش کوو کدی بهادری او د شجاعت مثال پیش کوو عقب دی علی رضی الله تعالی نو پیش کوو
که په بیبیانو کې د لو عالم مثال پیش کوو، هغه به د عائشې رضی الله تعالی عنها مثال پیش کوو. نو هغه عرب چې پخوا د ټول بدماشي و دا به کولې، اوس دنیا ته دی د لویو اخلاقو د بهترینو اخلاقو یو نمونه و یو مثال ګرځېدلی. هغه عرب چې ښځې به د پیغور له وجې نه، لورګانې به د پیغور له وجې مړې کولې، له لوږې نه به یې مړې کولې، په معمولي مسله به ښځه مړه کوله، لوغو نه لولو عالمات راویان د حدیث د قوم د خلکو لپاره معلمات جوړې شولې. لکه نبی علیه الصلاة والسلام بیبیانې چې د مؤمنانو مورګانې دي، دا ولې دا تحول راغی؟ دا د اسلام په راتلو سره، د نبی علیه الصلاة والسلام په بعثت سره. هغه کسان چې دوی په منځ کې به په کلونو کلونو دشمني وه، لکه د اوس د خزرج یو سلو شل کاله دشمني وله، او په دې یو سلو شل کلو کې په سلګونو خلک منځ کې مړه شوي ول. خو چې د کال دوه کسان مړه شي، یو سلو شل کاله چې د کال دوه کسان مړه شي، نو هغه د دوه سوه څلوېښت کسان شو. او په قومي جنګو کې خو ډېر مړه کېږي، یاره چې بار کال کې نه شل ډېر سره مړه کوي، ته اوس یو سلو شلو کلو کې دې حساب کوه. حرب البصوص هم ویلی و چې په یو اوښه باندې جنگ جګړه شروع شوې وه، په یوه اوښه باندې. بصوص یو ښځه وه، د هغې اوښه یو چا مړه کړې وه، د هغې فصل د هغو پټي د هغو حریم ته ورغلې وه، هغې چې دا اوښ د دې اوښه مړه کړه، دې چیغې کړې، د دې خپلوان راغی، سړی یې مړ کړو، هغه راغی، دا یې مړ کړو. جنگ شروع څلوېښت کال یې دوام و. دومره د سړی نه و دي خبرې چې والکه اوښ یې مړه کړه، خو مړه یې کړه، یو غلط کار یې وکړو. ووایه څومره قیمت تاوان درکم؟ دوه اوښې به درکم، درې به درکم، نغدې پیسې به درکم. دومره د خبرې والا نه و پکې، بس جګړه شروع و، درز جګه و خالي. څلوېښت کال یې دوام وکړو. له هغو خلکو نه څنګه خلک جوړ شول؟ لوغو خلکو نه هغسې خلک جوړ شول چې الله تعالی خپله وایي: اشداء على الكفار رحماء بينهم، په خپل منځ کې د دې الفت و، مینه محبت ولو. په یو بل حدیث شریف کې راځي، وایي نبی علیه الصلاة والسلام ته یو وخت میلمه راغی، وایي بیبیانو کور ته څوک ولېږل؟ خپل کور ته، بیبیانو ته. هغسې تپوس وکړو، په یو کور کې د میلمه د خوراک شی نه و. وایي خیر په حاضر مجلس کې ویل چې ما د میلمه به څوک مهمان نوازی وکړي؟ وایي یو صحابي ویل زه به مهمان نوازی وکم. میلمه یې ځان سره کور ته بوتل. بیبی ته یې وویل چې ما خو د نبی اسلام میلمه راوستی ده. هغې ورته وویل چې نور څه خو نسته ده، د ما او د تا او د میلمه لپاره، د ماشومانو لپاره مې لږ خوراک ساتلی ده، د بچیانو. بچی چې ماسخوتن ښه مړ نه کوي، بیا ټوله شپه سړي ته زاړي. د خاوند ورته ویل چې بس ماشومان په یو طریقه باندې ویده که، او همدغه روټۍ میلمه ته راواخله. او چې کله دې روټۍ راواخیسته، بیا ته موږ ته داسې وښیې چې زه دا چراغ دا سموم. په هغې وخت کې داسې لیټونه میټونه دا نه ول، یو کنډول به و، یو تیږه به و، په دې کې به تیل ول، په تیلو کې به یو فلته وله، هغه به یې لګولې وه. هغسې به سړی وټوخېده، مړه به شوه. لکه یو ټوکې ذکر کړي وه، یو کس همدغسې کوم کلي ته ورغلی و، په هغې کې دغه د فلتي چراغ و. هغه هغه کورنۍ له ښاریې نه را د میلمه له ښار نه راغلی و، هغسې دا ولیدل، ورته حیران شو. وایي اوهو، هغسې اوهو کو، هغه چراغ مړ شو. نو بیرته یې دوی ویل دا به په اوهو مړ کېږي. وایي نه اوهو، د ده خیال اوس دا به بیرته ولګېږي، دا به څه کوټ څه شی وي، خو هغه بیا نه لګېدو. نو وایي دا ته به چې کله چراغ راواخلې، همدغه د فلتې والا، نو یو طریقه به وکړي چې دا مړ شي. په هغې وخت کې بیا بیرته لګول هم ډېر سخت کار و، کاڼي به وي، تیږې به وي، سره وهل به وهل به وهل به، کوم لس ګنټې کې پنځه ګنټې کې به ایله چراغ ولګېدو. وایي میلمه ته به ووایه چې بس د دې لګول خو هم لوی تکلیف ده، همدسې به په تیاره کې روټۍ وخورو. زه و ته به هسې لاس خوځوو، خوله به خوځوو، لکه خوراک سې کوو، میلمه به پرېږدو چې هغه یې وخوري. همدسې طریقه یې وکړه، بچیان هم وږي ویده سو، دوی هم وږي ویده سول، میلمه یې مړ کړو.
سبای سے لمانز ترا گئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے لمانز خلاص کو دی بخاری حدیث تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتل و عجب الله لفعلكما یا ضحك الله لفعلكما اللہ دی تاسی دی کار تا دیر خوشحال سو یا تاسی دی عمل تے وخندل ضحکی وک خندائی وکڑا مطلب راضی سو سڑے سے پیوشی راضی سے خوشحال سی بیا وخاندی اللہ دا آیت نازل کو ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصہ دا مسلمانان دس خلق دی سی بل تا پزان ترجیح ور کوی بل لزان غره بولی بهتر بولی په مال په دولت په پیسو په خوراک په چکاک اگر که په دو باندې لوګه هم وی دی دوغه صحابه په حق کې دا نازل شو بلکې ټول ام د سیول مهاجرینو چې کله هجرت وکړو مدینی منورې ته نبی اسلام انصار او مهاجر سره ورونه کړل مهاجر ال انصاری سره ورور ځکه مهاجرینو خو هیڅ هم نه درلودل کور جای جایداد هر څه خو مکه کې پاتې او انصاریانو خو کورونه هم درلودل جایدادونه ول فصلونه دکانونه کاروبار عبدالرحمن ابن عوف اغید سعد ابن ربيع ورور کو انصاری کله سی ورور کو هغه کور ته بوتل وایرازه سی اوس تقسیم وکړو دی مال او دی بیبیانو پټای باغ ملک دابم تقسیم کو که یو جری بنیم دتا نیم زما کدوی یو دتا یو زما او بیبیانې بم تقسیم کو زبه یو ری طلاق کم وای زه دوه بیبیانې لرم زبه طلاق کم سعادت پرشو تاسې کومه یو خوخه واغه به تنی کا کې بل بغیر تزی نکا کم سعد ابن ربيع دی خپل ورور ته وویل عبدالرحمن ابن عوف مهاجر ته خواخم غیرتی سړی وو عبدالرحمن ابن عوف هغه ورته ویل وای خپل مال او خپل عیال دا دی خوندی کا ما ته دی بازار لار وښیې دی بازار چې زه خپل کاروبار شروع کړم هغه بیا بازار ته لاړ تجارت شروع کو ډیر کم وخت نه و تیر سوی د نبی اسلام حضور ته راغی د خوشبویي آثار یې په ځان باندې ول وای عبدالرحمنه دا څه چل ده وای ما خو واده کړی کانه پیسې یې ګټلې وې بیا یې واده کړی نو هغه سعد ابن ربيع ورته وویل راځه سې تقسیم وکړو خپل پدري پلرنۍ مال دولت ټول تقسیم کو حتی د بیبیانو ذکر یې هم لا ورته کړی نو هغه خلک سي په معمولي خبر به دشمني و قتل و قتال و هغه داسې الله تعالی سره ورونه کړل د دې اسلام په برکت د دې دین په برکت د نبی اسلام په بعثت سره دارنګه عزتمندو د اسلام پر راتلو سره سي کوم مثبت تحولات تبدیلی تغییر په صحابه و کې راغلی و یا هغه ټول ډیر ډیر مثالونه دي لکه نبی علیه الصلاة والسلام خپله فرمایي وإنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وإذا دما بعثت دي لپاره سوې سزه خلقو کې دا احقایسته اخلاق کمال ته ورسوم جوادت پکې کمال ته ورسوم صبر استقامت صله رحمی پکې کمال ته ورسوم او هم دسې ومشو عمر رضی الله عنه وخت امیر المؤمنین وو ادس امیر المؤمنین نو لس چیرته یو صوبه دو صوبه دانن سبا سی ملکونه دی دا دی دو صوبه وی یمن یو صوبه ولا جزیره العرب بل صوبه و بحرین عراق شام مصر فارس خراسان په افریقا کې ځینې ملکونه دا دی دو دی امارت صوبه وی دا دی دو دی امارت ولایتونه ول په دې کې دی دو والیان ول دا امیر المؤمنین یو ورځ وی وای که زه کوږ شوم تاسې به ما سره څه کوئ وای ان ملتو وای که زه کوږ شوم تاسې به ما سره څه کوئ یو صحابي ورجک یا امیر المؤمنین موږ به د داسې سده کو لکه غشی لکه غشی چې څوک سده کوي تیر په شان تیر غشی هغه سده جوړوي ځکه هسې کوږ جوړ سي بیا خو سم په هدف نه لګېږي وای عمر رضی الله تعالی عنہ الحمد لله الذي جعلني في امه وای حمد او ثنا حمد ثنا الله تعالی لره دا هغه الله چې زی په دسې امت کې پیدا کړیم ان ملت فیسددنی که زه کوک سم دی به ما سیده کی وای حمد او ذات ته زی په دسې امت کې پیدا کړیم عزتمند تاسو د تبدیلی او د تحول او د تغییر ته وګورئ
آغا عرب سیدی دی اوخت با دی غلط نظر وکو است با دی غلط نظر وکو لتا سر بی جگل و قتل و قتال شروع کول وز دغلوی امیر المؤمنین تا سیموگو تا سیدی دی معارض بیان وکو دی امیر المؤمنین تا و عادی مسلمان دا خبر کوي ویسی موگ با تا سیده کو برابر کو لکی غش پشان خود کی غصه موسن رازی دی دی اللہ حمد ادا کوي سی الحمدللہ زپ دسی خلکو کیم اسی نسی کوک سمدی منور پسی کاغو کی دا خودیر دی اللہ فضل کرد دمر تحمل دمر اخیاری دمر علمیت پا دی کراغی طول دی قرآن دی اسلام دی نبی اسلام دی بعثت دی احادیث و لبرکت نقدر من دارن دی عزتمندو دی صحابو دی حسن اخلاق دی حسن کردار دیر دیر واقعات دی دیر دیر قصی دی صدا پا کتابونو پا دی کراغلی دی نو عزتمندو دی ما دی دیر طول و خبرو خلص مطلب داره نن سبا که موږ غواړو چې د امت مسلمه علاج وکړو هغه مشکلات چې په عربو کې ول له اسلام نه مخکې نن سبا په امت مسلمه کې دي خپل منځي جنګونه دي اختلافات دي په معمولي مسله باندې یو له بل سره دښمنیانې دي امت مسلمه د کافرانو د ترینینګ مرکزونه جوړ شوي دي یو سل کاله مخکې انګریزانو په دې خطو باندې حکومتونه کول بیا د روسانو حملې وې وز دی امریکانیانو حملی دی خپل تستونه دلته کوي دی بمونو مورم خطا کو دی بمونو پلارم خطا کو دی بمونو نکم خطا کو امت مسلمه لکه جزیره العرب دی امپراتوریانو دی ظالمانو دی ترینینګ مرکز جوړ شوی امت مسلمه لکه دی عربو پشان په خپل منځ کې سره اچولی دی لکه عرب سی به یهود و نصارا و جنگول لکه اوس و خزرج سی دی مدینه یهود و جنگول دا ټول مشکلات که موږ تاسې وای تعصب پښتون ده پنجابی ده تاجک ده ازبک ده زه کله طالبانو ته هم دا موږ طالبانو کې لا دا شعور نه ده راغلی چې پنجابی او پښتون دا سره وروڼه دي دا یقیني که راغلی یي له تاسې چې ګیله نه کوم دا موږ ملایانو طالبانو کې هم لا دا شعور نشته ده که یو ملا پښتون وي او یو ملا پنجابی یې موږ ته نه سره برابرېږي دا ډېره لرې ښکارېږي تاس ته خدای تعالی سی فضل لی پټولو کې تعصب بدبینی قومیت دا ټول مرزونه ولی دا له اسلام نه لري یو که موږ غواړو چې دا امت مسلمه دا متحد سی موږ باید قران ته د نبی اسلام سنت ته موږ باید اسلام ته رجوع وکړو د دې علاج بل په هیڅ کې نشته ده نور نه په دې غربي نظامونو کېږي نه په دې جمهوریتونو کېږي نه په دې دیموکراسي کېږي دا ټول غلطې نسخې دي انګریزي قانون کار ورنکو کمونیزم کار ورنکو د امریکایي نظام خو په خیر جنازه بار ده الله دې په خیر بار کی نستغفر الله تعالی لی ولکم ولسائر المسلمین وصلى الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار یا الله ته په حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړي دنیا و آخرت سعادت هم نصیب کے ظاہری باطنی ٹول و ناروغی تم سیات عافیت نصیب کے مغ تاثر دی مسجد شریکان دی ملگری دی بیماران دی دعا گان و غختن کڑی دعا کہ اللہ تعالیٰ دی سیات عافیت و نصیب کے کورون کے بیماران دی اللہ دی ٹول و سیات عافیت نصیب کے مغ تاثر مسجد پنزو وقت شریک تھا پروفیسر خٹک سے جو ہوئی څوړه جمعخ کې ورور وفات شوی او بیا دی ال تکلی کې ول دی غی فاتحه مراسم کې مصروف ول نو هغه تم دعا وکي الله تعالی دې ورور ته مغفرت نصیب کړي الله تعالی دې قبر دې جنت روزه وګرځوي ټول بچانو خپلوانو قریبان سي په دې درد باندې درد دي الله دې دنیا او آخرت کې وزن بدلی ورکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه